خاک وطن خاد و هوا، شین چمن خاد و هوا، نخیه دلگون نشان، خوریه د پاکستان، گل بدن خاد و هوا، پاک خورا پاک نسان، اخوغب دخاص و خاص، کام او ملک او سلطنت، ویدی تل بایند آبا، دازم دسر مراد، بیرگ ستور او هلال، پرمختگ دی دکمان، مازی خکلی شان دها، سوارو د استقلال، سور دی د زل جلال. خیبر د دولسمې سالګری د خوشاله په موقع کتا سو د ای وی ټی د بنیادی معلوماتو د پاره سوشل میډیا ته لاړ شي، نو د ای وی ټی د افیشل پیج او نورو معلوماتو نه آگاهو بدرته د ای وی ټی د سرخط لاندې یو داسې تفصیل ښکاره شي چې په کتو به تاسو حیران هم شي او خوشاله هم. حیرانی دا سے چے عالمی شہرت یافتہ پیتالوجسٹ ہیلن بیبی دا ای وی ٹی مانا آڈیٹری وربل تھراپی ور کڑے دا چے لبرکتے 95% کان خلق دا اوریدو بیا دا پوہیدو اور پسے دا خبرو کولو جوگا کی گی سوک چے دا دی بنیادی نعمتونو نا محرومی. بس نو بندہ پا دے نتیجہ زر رسیدی شی چے زمنگ مشرانو ای وی ٹی خیبر دا حق پختنو دا پار شورو کو چاچے نہ خبر اوریدا نہ پا ڈیرو خبرو پوہیدل او نہ دا خبرو سم چل زدو. دا د اڑمبے جولائی کال 2000 بختور اور رضوا چے ای وی ٹی خیبر شورو شو دا پختنو دا ڈنڈ پشن ولاڑا معاشرہ کے اصلاحی معلوماتی تفریحی علمی ثقافتی تاریخی پروگراموں ڈراموں بحثوں مباحثوں مشاعروں د زنانو ماشومانو او بوډاګانو داسې داسې نوې مخونه جهتونه سوچونه فکرونه او رنگونه مخې ته راغلل چې دنیا حقه بقه پاتې شوه. د دین او دنیا داسې فطري تړون ته خلق متوجه کړل چې ډېر مازغه پې رڼا شول، ډېر غوږونه پې آزاد او ډېرې ژبې پې ګویا نه شوې. خپلو خبرو ته لیواله پښتانه لکه چې په جامو کې نه ځایدل، ډېر پکې را میدانی شول او په محفل کې داسې دیوانه وار تو شول چې نکونه پکې مات کړل. شډل بدل لا سونه داسې اوګدو اوګدو اوغرزول چې روایت او تړلی او حالات او ځپلي خلک هم ور سره را پاسېدل او د خیبر په سکرین یې داسې اتن جوړ کړ چې د عمرونو عمرونو غمونه په شا واچول او د ای وی ټی خیبر د شروع کېدو سره په مینا او ژوند دواړو کې یو غرزنګ را پیدا شو. پختانه خو پختانه غیر پختانه هم د دوی په حال خبر شول، په دو دستور پوه شول، د روایاتو نه آگاه شول، تاریخ یې ولوستو، ماضی یې ورته وښودو، مستقبل یې ورته واضح کړ او حال یې داسې رنګین او مین کو چې دنیا د کمو ببر سرو شډلو بډلو ناتراشلو پختنو نه خائف وپځه عالمونه د نیازبینو او په تهذیب و تمدن پوها پختنو سحری اولی دی. دا ای وی ٹی خیبر پا برکت دا پختنو هغه هغه خلق هم دا خیبر سکرین تا نی آوازی راغلل چای چی پلو کدره هم نو لی دلی بلکه دا خیبر سرا پا تڑون فخر او ویار محسوس کو. دنیا خبر شوا، اداره واقف شوی او دلر او بر سرا سرا دا بحر و بر د سمی او د غر د شنغر نه تر کاشغر د جماعت نه تر بندر مالکان د سپینو زر خزی او نر در په در کور و کر او خور په سر استوګن د محل او کندر ابتر او برتر خاوندان د فکر و نظر ماهران د فن او هنر قبایل او لخکر په ای وی ټی خیبر ټول خلق د یو بل سره آشنا شول.
زکه خو زما زړه ته د هیلن بیبی اډیټری ولبر تیرفی خبره پریوته چې دا خو د ای وی ټی خیبر خبره ده. دا خو د ای وی ټی خیبر کار دی. دا خو د ای وی ټی خیبر منزل او مرام دی. خیبر مونږ ته بیا د ژوند چل وښوده. ژوند یې په ګوته کړه. د مینې چل، د ناستې پاستې چل، خوراک سکاک جامې بیزار چلونه یې راته تاسه کړل، تر دې چې مونږ ته یې د ساوي په برکت او د برق رفتاره خیبر نیوز کیټو او پښتو ون په سکرین د قربانۍ یاد تازه کړ. زمونږ ژوند یې ښکلی کړ. د پښتنو ژوند یې د خوند او مزې نه ډک کړو. د ای وی ټی خیبر مشران په دې خبره ښه پوه دي چې پیغام څومره افاقي او قافله درنه وي، دومره مزل چست، منزل نږدې، خوب بیداره او سترګې ویښې وي. دا ټولې د ژوند خبرې دي او ای وی ټی خیبر ژوند ښکلی کول غواړي، ژوند ښایسته کول غواړي، ژوند نرمول او پستول غواړي، ژوند سنگارول او بڼول غواړي، ژوند خوشحالول او غوړول غواړي، ژوند سمول او هوارول غواړي، ژوند ولاړول او پلار کول غواړي. ځکه چې ژوند ښکلی دی، ژوند ډیر ښکلی دی، ژوند ډیر زیات ښکلی دی. دا ژوند ځکه ښکلی دی چې د ژوند په دې سټیج انسان صرف یو ځل راځي، خپل کردار ادا کوي، ولې د ریټیک موقع هیڅ چاته هم نه ملاویږي. د چا سره سغم دی، د چا سره سغم، د چا سره سغم دی، د چا سره سغم، زما سره دا غم دی، دا ژوند، دا ژوند، دا ژوند د محبت لپاره کم دی، ډیر کم، ځکه چې ژوند ښکلی دی، ژوند ښکلی دی. السلام علیکم گرانو قدرمندو حاضرین محفل او دی وخت چې سکرین ته څومره زمونږ ګران قدرمند کتون کې ناستی، په تیره تیره زمونږ هغه مسافران خویندې رونه چې ای وی ټی نیټورک دا هغوی په ژوند کې ډیر اهمیت لري، ټولو ته د اختر ډیره ډیره مبارکي او ورسره ورسره دولسم سالگرہ. جی بالکل ماجبین، دولسم سالگرم دا اخترم دی او ډیر د خوشاله ماحول دی، او ای وی ټی خیبر خو تا ته پته چې همیش لدا سی د خوشاله ماحولونه جوړی کنه. بالکل، زه دا غواړم چې په دې پروگرام آغاز کې لک شانتی مونږه نظر واچو د کال 2004 نه، کله چې د ای وی ټی خیبر بنیاد خودلې شو او د دینه پس پدې کې کم هلې ځلې شروع شوې، د دې چې کم مشران کشران دې کې کم مهنت کړې ودی او شپې رونې کړې وي، نو د اغه افورتس چې کم دې دا غې نتیجه دا و چې نن تاسو ای وی ټی خیبر وګوري جی یو ویاړ دې زمونږه او مونږ په باندې ډېر فخر محسوسو. او دا غې مین وجه هم دغه دا جی چې دا د پښتنو نمائندګي کوي. مونږ خو همیش لا په سکرین باندې د خلکو فیډبیک اخستې دي، کم چې زمونږ مینوال دي په نړۍ کې چې چرتم دي، چرته هم چې پښتون دی، نو د اغه نمائندګي صرف او صرف ای وی ټی خیبر کړی دا، او دا مونږ لپاره ډیره د ویاړ او ډیره د فخر خبره ده. بالکل صحیح. د دې نه پس کچری تاسو وګورئ جی فنکارانو حواله سره بزدا وایم چې ای وی ټی خیبر فنکاران کم را پیدا کړی دي، لکه پدې کې سنگرز شو، پدې کې ایکټرز شو، پدې کې رائټرز شو، پدې کې شاعران شو. تاسو به کتلی چې ډیر داسې دي چې جنرلی د ای وی ټی خیبر پیداوار دی جی، او هغه نن په نړۍ کې هر ځای کې پیژندل کیږي صرف او صرف د ای وی ټی خیبر د لوګو په وجه چې ای وی ټی خیبر کې کار کړی دی. نو زه کوي ما چې دې خبرو باندې لږ شان خبرې ترې کول ضروری وو په سټارټ کې. زه دا غواړم تاسو به کتلی جی هر کال ای وی ټی خیبر چې کوم دی تاسو له خولي خولي پروګرامونه وروړي، او همدغه سي زمونږه کلیزي چې کوم دی هغه مونږه منزو ستاسو سره منزو، زمونږه هغه مینوال کم چې په نورو هیوادو کې دي، خصوصي زبر د مسافر خبر وکما، نو مسافر د پاره چې کوم دی زمونږه دا پروګرام زی د مونږه حالې زلي وی چې هغه کم ټیم په خپل دیرو کې ناشتي او هغه زمونږه دا پروګرامز ګوري، نو هغه ته نه خوند اخلي او هغه ته دا محسوسيږي چې هغه په خپل کلی خپل کور کې ناشتي. دا ډیره غټه خبره جی. اوس برا شو
په لباس او په دې دانن چې کوم داسې پروګرام دی کنه دا 12 مسالې چې وته وي کنه لکه دولس رنگونه دي جی دولس رنگونه تاسو به کتري چې دولس کلونه دي دولس رنگونه دي دغه شي خو لکه دولس ډیر دي کنه لکه تاسو ګوري پشپه کې دولس غنټې وي په کال کې دولس میاشتې وي په کال کې دولس میاشتې وي نو دا دولس دا فکر چې کوم دا د ماشا لړې دا نو ای وی ټی خیبر نن الحمدلله د دولس کالو شو جی او همیشله تاسو باجبین دا شی نوٹ کړی دی چې همیشله زمونږ چې کله کلیزا راځي نو ورسره اخترم راځي دا ډیر لکه دا ډیر موږ د پاره خبره ده کنه چې د اختر خوشحالي او زمونږ کلیزا دا یو ځې شي نو ډبل خوشحالي شي زمونږ مینوالو لم نو پدې کې زمونږ د اختر پروګرامونه هم شي او پدې کې زمونږ چې کوم دی د خپل ای وی ټی خیبر چې کوم د کلیزا د هغه موږ منځونو خپل خپل پروګرامونه ول راوړاندې کوو صحیح تا نن ډیر خپل لباس چولې دا د کوم علاقې دی تا ته نه پته نه کنه دا یو پانه خو وختي مام راو شو کوله ما زاد التزم لګو مدر نه دا تا ته پانه ښکاری دا کم شو کنه دی نه دی نه دا تا ته پانه ښکاری دا سری دا ما د کلاش ډریس چولې وا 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 کلاش ډریس نو کلاش س جب م بم درځي لو کنه اسی بس خالی ډریس دی چولې دا پروگرام م مخ کې وړاندې کو زه به تاسو ته د کلاش حواله سره خبرم دا کوم چې کلاش وی تور جامو اغوستو ولتا ها ګډ ګډ دا وګوره موږ ته پته نه و دا تاسو نو لکه چې تور جامې اوس چا چولی هغه به بس دغي کلاش نه نه دا ټریډیشن دا غي یو دا چې کم ما نن کم ډریس اچولې دا دا غوي د روایت یا د صدیانو نه سلونو کولو نه هغه دا روایت خپل قائم ساتلې دي او چې کله تاسو چترال تلاړ شي او کلاش تلاړ نه شي نو تاسو دا سوي غړي چې تاسو بیا چترال نه دی لیدلې د چترال خاص دا غوي چې کم د طریقې کار دي د ژوند تیرولو دا غوي چې کم فېستیوالز دي هغه زب دا هم څنګه چې تاسو دا خبرو کړ چې ای وی ټی خیبر صرف پښتو لنه بلکې ورسره ورسره د پاکستان چې سمرم زمونږه د صوبي مختلف کلرز دي زمونږه چې سمرم 15 صوبي دي داغي کلرز تاسو ته د ای وی ټی خیبر په سکرین ښکاری پیسا سفیان تن خوشان ګیور د دې څه مطلب دی د دې ډیر اسان دي د ناستو ملمنو کې بم ډیرو ته پته یې کنه د دې مطلب دا دی جی چې د زړه د کومې نه تاسو ته هر کله وایو پروگرام جی پروگرام مخ پوڑان دی بوزو انشاء اللہ پروگرام کے ڈیر خکلی خکلی سیگمنٹس دی تاسو دا پارا او انشاء اللہ چی ہیلے لرو جی تاسو بے ڈیر زیاد خو خوئے پا دے کے منگ سرا زمونگ شکم کریم سنگرز دی جی آغم را غلی او دل تکی ٹول ناس تی او خز زبردست انداز کی ناس تی بختیار صاحب خز زبردست سٹائل والے دے گو رکن ناس تی خیر دی ٹول زمونگا را غلی فیضا بھائی شو ہمائن بھائی ٹول را غلی دی برازی گائے بگائے تاسو تا بخکلی خکلی گانے اڑان دی کئی او خکلی خکلی پروگرامونا او زما دے ناس تو ملمنو تا دا خواست دے چی دوی پکې خپل پارټیسیپټ وکي بالکل دا صرف داسې کنه داسې هغه یو نیمه کنه داسې یاسي صرف انسرشن پکې ورکی کنه داسې ناشتي او مجبور نه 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 ما ته زم نو لکه شانتي تاسو موږ سره مست کوي ډیر زبردست دی ډیر جاندار دی یو کلب به ځان د پاره مو کوي جی او بل خبره دادا چې پروگرام څنګه چې دا خو سلا آغاز دی بالکل بالکل دا آغاز دی یو پرفورمنس شي تاسو به بیا وګورئ پرفورمنس بم راځي او ګوره لکه مطلب پښتو کلچر کې اوس رباب چکم دے کنا عام یو تڑلی شوی شی دے کلچر نو چھ پختو کلچر یو پختو پنڈالی او اگے کہ ٹھو ناس تی او اگے کہ رباب نی نو بہ خون نی قسم جی رباب پکار دے کنا نو راوی غواڑو بالکل را غواڑو زکہ جی ستا سو د لاسو نو پڑکا کی مونگا بلن اور کو شاہ ملنگ
تا تزویل شم ٹینشن تا ما تو کتل ہوتا وی دمرا پر ٹینشن پما نا تا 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 تم ٹینشن وی جان لکار گورو ما تا دپل زان گرانی گرانی تا پل زان گنا ما
جون خکولې دی ما جبین سمدو ما خو ګوره چې جون خکولې دی نو تاسو یو یری دی نو جون د جون کې خو د جون خبرې کې کنه نو تاسو جون خکولې دی مال جون خو ډیر خکولې دی او دا خو لا صبر وکړه مې ته نوي شي امن مینا او جون زبردست امن مینا او جون خبرې مونږ کوو ګوره دا زمونږ چې کوم دی ناری پاتې شوی دی او زمونږ کوشش دا دی څنګه چې په سٹارټ کې ګل صاحب ډېرې ښکلې خبرې وکړي کنه هغه دا وایي چې یاره د جون دپاره چې کوم دی ای وی ټي خیبر چې دا څومره هلې ځلې دي دا د جون دپاره دي زمونږ کوشش دا دی چې خوشحالي ګوري څومره په ټینشن ماحول کې مونږ داسې ښه انټرټینمنټس ورکړي دي الحمدلله نو هغې سره چې کوم دی نو خلک ډېر خوشحاله شي نو چې خلک خوشحاله شي مونږ خوشحاله دا ټینشن چاته وي ټینشن تاته مې نه دی ویلي تاته زه ویلی شم ټینشن تا ما ته وکتل تا وی دومره په ټینشن په ما هو نه تا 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 ته مونږ ټینشن وي ځان له کار ګورو دلته خو خیبر کې خو زنانو ته څه نه وي او کله نو مطلب دا دی چې دا ګوره د ژوند خبرې به کوو انشاءالله د خوشحالۍ خبرې به کوو څنګه چې تاسو کتلي چې دا مختلف رنګونه هم خورو لګوي که نه اوس دا شاید ملنګ خپل پرفارمنس وکړو زبردست رباب که نه هغه خپل پرفارمنس وکړو دې نه پس چې کوم دی نور به هم ډېر ښه دغه راغواړو نو تا څنګه تا تا ته مه وایي تا وګوره کلاش ډرس تا ته په کار دی چې څنګه لکه زما د کلاش خبرې زده کړه ښه زه اوس یوه جمله زه درته وایم تا وختي ما نه څه تپوس کړی وره یاد درته یاره اوس ګوره یاره تا بادام خورو بادام یاداشت خوشی کنه او ګورو ځان لوسی او ها اوس ته ما د وای د دې خبرې حالکه پاغي کې دو درې ټکی د سړي چې آی تھنک چې زما سمره ملمانه نستی نا کوئی بم پی پوه شي خو زو ستاره ستا امتحان دی ټیک شو زو وای زا زا یا الله خیر زا ای وی ٹی خیبرو ها ای وی ٹی خیبرو جوش و جویو جوش و جویو مبارک بار مبارک بار خانو لکدا مطلب دا چې مبارک بار باندې خو پوي شم کنه چې سوم مبارکې دی ورکو کنه خو جوش و جو لکه وی په جوش کې ورته مبارک بار ورک ته دومره مشروطي مکه وکړه ها خزا وای دا یا ساته چې مهجبی احسن سره ولا او ګډ د دې مطلب دا دی چې دولسم سالګره مبارک شه ای وی ٹی خیبر دولسم سالګره نو بیا خو په دې کلیپ جوړیږي کنه یاره زه خو ډیره زیاته خوشاله یم نن ها هغه ولی اخترم دی او دی وی ٹی دولسم سال گیر ته خوشاله نه ولی نه دا سه خزم خوشاله مخ مو تاو وی چې زه نن کنه نو مې نه نه تا وختي ما ته وی چې زه زکه خوشاله يم چې زه پکال کې یو زر سپینې جوړې ځان له جوړوم ما ته ته بس نه چې جوړې جوړو ما خو چې کله ملو نه چې بیا پکړ زم را له ما غیر نستا خو اختر کال پکال راځي کنه او کال پکال جی کال پکال خو زمونږه د خوشاله خبره چې کوم ده کنه خدای چې کال پکال زمونږ اختر چې کمی امدا زمونږ کور خبر کی وی کنه نه لکه اکثر مونږ خو کور ولا ته مو چې را بس خپل کار کوي یاره مونږ بس خبر کیو مونږ عمل ته اختر مانزو او مونږ چې سو مینوالو سره بالکل او دا د چي د ای وی ٹی خبر د سکرین پترو زمونږه چې سومره مسافران دی هغه ځکه مونږ نه هیرو چې هغه د وطن نه لري دی هغه د خاورې نه لري دی نو چې کله د سکرین پس اترو باندې هغه ته مونږ د کلچر رنگ خو یا د اختر یا د سالګری نو هغه ته بالکل دا نه محسوس کیږي چې هغه د وطن نه لري زه ټیک شو خاطر ته وای چې څوک راغواړي نن د خیره زه به متاته زې ملکالیه شانته نخ کرم یاره ولې نه ملکالیه مونږ د پاره جی ټول معزز ټول ملکالیه جی کده دغه زې انکری دی او کده پیښور انکری دی کده کراچي انکری دی جی ټول مونږ د پاره ملکالیه جی خنو اوس ملکالیه خوش ولا د رانی په مامد کې سحال څنګه رانی ا رانی سر دک رانی پیجنې رانی خو یو خو غسنګره د ډیره خ کنه هغه یادې نو نور بسوک یاد خانو ما یک رانی کنه مې که چته پکې رانی مشتا تا ملک علی نو مې رانی جیبم وی ملک علی مشتا رانی مشتا راجا صاحب مشتا وا وا ته پته لري بيتي خبر خو مالا مال دي بالکل جی بالکل نو رانی خو ګوري جی څنګه چې مونږ دا وایو کنه چې خوندم دغه دی په خیبر باندې د خیبر په پلیټ فارم باندې خوندغه دی چې دا ټول فلیورز راغونډي کنه نو لکه رانی مې داسې یو کوشش کړی جی پرشین سټایل کې چې کم دی نو ته پښتو غانه ویل به پکتیا سټایل کې ډیر زبردست نو دا ډیر ښه خبره ده کنه زه چې تاسو راغواړی د تاسو بالکل جی راغواړو او زمونږ سمرم چې بنوال دي چې کلم یو پرفارمر راځي داغه اصل یو خوشحالي چی هغه ستاسو په داد کې وی نو دا غوي درون استقبال وکي نو راضي رانی خان ਹਾਂ
سیده چیزو وقتی نا گورم و دیر مزیدار انجای که پروگرام و گوری دیر پا مینه کنه می افتخار سیب جی دیر منه نصر درمندو کتن کو څنګه جتا سګوري جی زنګ پروگرام مخ پړان دی روان دی او ماشاءالله خو کله پروگرام روان دی دولسمه کلیزه ده کنه د خیبر او ور سره اخترم دی دوه دو خوشالیان دی او دا یو زیشوی دی او ان شاء الله دغه هر کال به خیری دا خوشالیان هم دغه سی یو زی رواني او مونږ به منزو او دا زمونږ چکم مینوال دی خصوصي ز د نور هوادو زمونږ چکم مسافر رونه وی کنه دا غوی ز ډیر زیات خیال ساتم او دا غی ز ډیر زیات بلکې مونږ ټول ډیر خیال ساتو کنه چرا غی دی د خیبر سکرین ته نستی شپه ورس د کارنر راشي ستوري ستومان او بس د خیبر سکرین ته کینی او بس خو په مینه ګوري زمونږ ټول پروګرامونه تاسو یقین وکئ داسې آرټیسټان چې دلته راشي مونږ سره کارو کی نو دلته څوک داسې خاص نه پیژني خو چې هکله داسې یو ای ته لاړ شي داسې بل هیوادو ته لاړ شي نو هلته دنیا وي یاره مونږ خو دنیا پیژني نو لکه د خیبر زمونږ چې کوم ورشپ دی د هغې هم زه ډېره مننه کوم جی چې خیبر دونه په مینه باندې ګوري جی ها اوس وایا تا ما ته یاد کړو تا ویل نو دا خو ګوره دا خو سټکی دی کنه صفان تین عید مبارکباد ځا اوس دا بل امتحان دی ها دې جواب راکړه اوس دې څه مطلب دی ته دې مطلب دې چې تاسو د ټولو دې اختر ډېر ډېر مبارک شي ها تا تا څنګه پتو لګی دا هغه پانه چې ته دې خورا لې ما بیا ولستل کنه چې هغه کې تاسو دې کړی ما دې نه پټ پټ لیکل دی خو او هغه دې هغه پانه وکړه زبر لس نمبر دې شوی ها ګډ ها څنګه چې تاسو خبر وکړه لکه چې زمونږ د ای وی ټی خیبر سره یو تړون چې کم دی دې مثال د سیده لکه ای وی ټی خیبر چې دی هغه یو سانګ ده او دا ناس چې څومره د دې کارکونکو دی آرټیسټان دی دا د دې سانګي ګلونه دی خایس ته او الله دې دا خایس قائم او دائم ساتي ځکه چې ای وی ټی خیبر پښتنو لا هغه پښتانه چې هغه ته یو پلیټ فارم واغی نو هغه خپل ټیلنٹ نشو مخکې را وړاندې کولای شو کولای نو دا زمونږ لپاره یو ډیر یو د خوشحال بختي خبره ده چې موږ یو پیجنګلو راکړه څنګه چې تاسو دا خبره وکړه چې نه صرف په پاکستان کې بلکې د پاکستان نه بهر زه په خپل چې چرته ټریول کوم ماته ډیر فخر محسوس کیږي چې زمو پښتانه رونه خويندې فیملیز چې دي هغه چې په کومه مینا باندې موږ راضي او زمونږ ستاینه کوي د خیبر ستاینه کوي نو د ژوند س اچیومنت موږ ته محسوس کیږي چې په دې ژوند کې موږ سره سکار د خپل پښتنو د پاره کړي او دا کریډټ ټول چې دی دا ای وی ټی چینل نتورک ته ځي جی بالکل ماجبین خیر دې لاس اوپر کوي خیر دې
ماجبین زبداوی ما دی ناستو ملمنو ماشاءالله خ پروگرام انجوئے کئ کنا خو یو شخصیت دا سیدے چیز وقتی نہ گور مڈیر مزیدار انجوئے کئ پروگرام گور ڈیر پمینہ کنا می افتخار سیب جی ڈیر مننہ سر مسلسل لکڑیر مزیدار پروگرام انجوئے کئ لگیا دی ہا دار تو دا خبر بڑی روک دو نا کرہ ز کجنور خلق بمرازی کنا نو گل دی خوخی کنا گلو نہ چانی خو خا گل دی خوخی او گل دی سره د سانګ خوخی نو خو چې سانګ نه بیا به ګلم نه خدا د چې سانګ کی ازغیم ازغی خو نو زکه خو ویم کنه ګور نو دا گل پیدا کیږي چرته نه په سانګ باندې نو سانګ نو بیا سانګ نه خلک ولې وجدي کی ازغی دی گل سره خوخی وی کنه نو ته خو جګړه کې خزانه کومه جګړه زیدا سی په غوسه را تو ګور نو بس بیا کار خرابې کی زخه جی وای نو بس څوک را غواړي اوس اوس ګل میم خوخ دی او سانګ میم خوخ دا نو ګل سره د سانګ به خیره دا خو به اډینس وای تاسو د لاسونو په پړکا کې راځي ګل سانګ ګل سانګ
خبره چې چاغی راشي خبره طاقت راشي نو بیا موږ د مینی خبره را دي د امن خبره را دي السلام علیکم درنو خوګو ملمنو ټولو ته د ویټی خیبر دولسمه کلیزا ډیره ډیره مبارک شه او ګرانو کتونکو امید لرم چې ټول به ټیک ټاک راغلی انرژي لیول بم بحال لا تر اوسه پورې کنه شاز مبارک ولی بنی بحال خام خام بحال دی بحال دی مونږ به بحال کو خیر مونږ به بحال کو بالکل جی ګرانو کتونکو ته ما د اړه هم د ای وی ټی خیبر دولسمه سالګرا ډیره ډیره مبارک شه او د وړو کی اختر مبارکي هم قبول کړئ ما دا وی شازما په بي تاسو لکزنن حیران کما چې راغلی خیبر پختونخوا نه یو کپڑے چې کم دی د بلوچستان تاسو غوستی دي خیر دی بالکل دي ټیک خبر او کلام منصور خانه خو دا خبره ته وکم چې پټوکو باندې پويګه ها پټوکو باندې نه پويګم پټوکه هم پويګم پاس پويګم یوازې پدې نه پويګم پدې باندې پويګم پټانکا باندې پويګم هغه ټانکا نه یادو مطلب مې دی چې پدې ټانکا تقریبا دو لس ٹانکی او اوو رنگونه دی ماشاءالله ماشاءالله زه تا ته یو خبر وکم وراته او که زه واسم دو دوا ورم دو دوا ورې خجی نو زه به تاته دو خبر وکم یو خبر به تاسو ته دا وکم چې تا د خیبر پختونخوا خبره وکړه نو زه پاکستانی یم او که خیبر پختونخوا ده که بلوچستان دی که سند دی که کشمیر دی دا ټول پاکستان دی مونږ پاکستانیان یو او زمونږ د پاکستان هر علاقه هر ثقافت هر روایت ډیر خوښ دی بشکا بشکا دی کی شک نشته په تر ته دا وایا چې د بلوچستان خلکو ډیر زیات سارایی وی ډیر زیات سادهګان وی دا رنگونه دومره خپل یو دومره مین ولي ها زما په خیال چې جوابي گزار دی را باندې وکړو بابي دا خو به یې کنه خو دا دا چې د کومې صوبې خلک کمی خو د بلوچستان خلک چې کمی هغه په قدرت باندې ډېر زیات مهین دي کنه نو د دې د وجه نه چې کم دی نو هغه په خپل ژوند کې چې کم دی دا قدرت او رنگونه چې کم دی هغه ډېر زیات کړی دي دې وجه نه چې کم دی هغه ډېر خوشاله او ډېر ښه خلک ډېر خوبصورت خلک دي چې هغه په نیچر باندې پوهیږي بالکل او د بلوچستان خلکو ته دا هم پته ده چې ژوند د سرو نه ډېر زیات قیمتي او د سپینو نه ډیر بیا خپل دی بالکل صحیح خبره تاسو کا او زه بدل ته دا خبره منشن کوم چې د پاکستان د طاقت پتم چې کم دی نو هغه دنیا ته کله لګیدلې دا چې کله چاغي د وځي بالکل صحیح ده خبره چې د چاغي راشي خبره طاقت راشي نو بیا موږ د مینی خبره را دي د امن خبره را دي د ژوند را دي او چې کله دا ټول خبره را یو ځای شي نو خبره د سندرو او غزل را دي او هر کله چې د بلوچستان یو سندرغاړي یا یو سندرغاړي چې هغه کوم سندر وای هغه کې زمونږ رنگونه ښکاری او چې زمونږ خلک وای نو هغه کې د بلوچستان بلکې د ټولې صوبې رنگونه ښکاری بالکل بشکا روایتونه دي ثقافتونه دي د هرې صوبې هغه کې یو خپل خوند دی یو خپل رنگ دی د دې د وجه نه چې کم دی نو په مونږ باندې د بلوچستان ثقافت خلګي د سند خلګي هغه باندې د پښتنو خلګي د پنجاب ثقافت خلګي دا ډېر ثقافتونه دي او دا هغه نه چې کم دی نو جوړ شوی دی زموږ د پاکستان او ډېر مزیدار مزیدار دي دا څه کته شو ګوري نو د مختلف جبو چې کومې سندرې دي یعنی د پاکستان د صوبو هغه ډېرې زیاتې ښکلې دي ډېرې مزیداري چې څنګه تاسو د بلوچستان ذکر وکړو نن چې زموږ کوم ګټ اپ ته هغه د بلوچستان دی او زه به دا ووایم چې دا ټول مهنت د احمد شیر دی کله موږ په پیس باندې نور راپسې لګېدلې دا شی پاتې دی دا شی پاتې دی دا شی پاتې دی ډېرې زیاتې مننه ده هغه د پاره چې کوم دی نو زموږ د لاسونو وړکای او زل خامخا کار ده ډېرې مننه
او دلته مونږ سره زمونږ مشران هم ناش دي ځکه مونږ ډېر زیاتې اوتې بوتې نشو ویلې ولې چې یک دم به بیا میاسب راغلی د غوږ نه به مې راکاږي او ډېر جوک نه مې پېژني ډېرې اوتې بوتې نه یم خو زه یم چې مونږ خپل سندرې سندرګاړي طرف ته لږ لاړ شو منصور علي خان ته چې تا ته خو پته هم ده او زما په خیال چې دې ما ته ډېر هر څه پته ده نو بس بیا وایه که نه مړه ماته څه وایه خو نه دا تو وایه ما ته چې کومه پته ده هغه زه دلته نه شم ویلې دا پېژل دی چې کوم دې ډګر ته مونږ مېلمه راغواړو او کوم سندرغاړی راغواړو د نن نه څو کاله اګاهو دغه یو نومو اجرې محفلونه رباب دغه ډېر خپلې اواز دغه د اواز پچ چې کوم دی هغه ډېر زیات اوچت او هغوی ځان لا یو نوم پیدا کړو نن ریمیک سره هغه زمونږ په زلمی کول کې هم ډېر زیات راجوندی شو تاسو په درون استقبال کې مونږ چې کوم سندرغاړی راغواړو هغه زمونږ یو لیجنډ دی او چې څنګه شازما بابی دا خبره وکړه چې هغه دوباره سندرې چې کومې شروع کړې دي د هغې یو نوی ټچ ورکړی دی او هغه به تاسو کتلی مینو ستاسو د لاسونو په پړکا کې راغواړو الماس خان زما پښتنو وروڼو مسافرو چې په هر ملک کې پښتانه وي هغې ته مونږ د مینې سلامونه کوو الله دې آباد او خوشحاله ساتي او خدای دې دا خیبر چینل عباس ساتی دے نورم ترقی ور کی چنو پختانے بیا راجوندی ک ہر یو فنکار تخ پر خپل زے کے حق ملو شو ناغی نوم پیدا شو بیا راجوندی شو او بلکہ دے کامران صاحب تا ڈیر سلام کوما چدا میں فلی بیا رنگی نہ کو اللہ دی آباد دری او زب خپل طرف آغت او ڈالے پیش کما تاسب میں ہو رہی ان شاء اللہ خوش پہنچی مل کر تیری محفل سے یہ دیوانے کہاں جائے تمنا دی کے جل ہم وفا کی یاد میں لیکن انہیں خود سما ٹکرائے یہ پروانے کہاں جائے میرا مرنا تخکاری گشمونا دنشی ستر گراوان بانشی لڈکی نل پک گور مام کام دنشی پیمانی لاس کی پا ادب نسا زما مخ کی احترام د نشی پیگدا ما پیگدا کما تلگ شان میرا پیگدا ما پیگدا کما تلگ شان روزگار تلگ شانتی میرا ہو گدا ماتری گدا ہمار تلگ شانتی میرا la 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 la
نو اشاره دې اتن طرف ته ده کنه بالکل اتن طرف ته میدان خو کنه چې اتن واچو
اتن نو بیا خو زر کوا مونږ وخت نه ضایع کوو دی خپل فنکار ته आवाज کوا چې مونږ ته هر کله وایو فنکار رو غواړو نکه ته لاسونو پلاکا خو نه رااله نو بیا خو را غواړم دې دې زما په کار ټول ته د خزو میسج راغلی چې کور ته زر راځي جی تاسو ته لاسونو پلاکا کی راځي فضا فیاض خوگی خوگی کبھی خبری لکا فنکا وائی سندری Thank you.
خالی پتندی باندی تور تور استرگوی خودلی یم زرگی باندی تور دا اوی ہوئی تور دجی کرشی کے خالی پتندی باندی تور تور استرگوی خودلی یم زرگی باندی تور دجی کر اوی جل کے شن کی خالی پتن بھی باندھے تور تور استر گوری خوڑ لے انزڑ کی باندھے تور دا جل کے تور دا جل کے تور دا جل کے جوان ډیر زیات خوله دی او بیا چې کله په جوان کې اختر او شوکه در راشي نو دا نور هم ډیر زیات خوله شي. هغه یو شاعر وای کنا ما سره څنګه کی چې دلبر دې زما ما سره څنګه کی چې دلبر دې زما شپه می شوکه در روز اختر دې زما. خو ګرانو کتونکو زنی زمونږ فنکاران زنی زمونږ لیجند زنی زمونږ خوخون کی خلک داسې دي چې هغه زمونږ جوان یو سو لازی خوله کی او بیا لاړ شي. هغه زمونږ په ژوند کې دومره ښکلي ښکلي مونږ له کارونو کې دومره فن مظاهرو کې او د هغې نه پس منصور هغه زمونږ د ژوند نه لاړ شي. بالکل خو اول ستاسو د شعر ته راځم چې ما دلبر لاله اوده دی هغه ته پته نشته. دا وخت دویمه خبره ده تاسو ډېره ښکلې خبره وکړه خو دا هم حقیقت دی چې کله زمونږ لیجنډ چې زمونږ ترمنځ وي او بیا هغې ناګاهانه مونږ نه لاړ شي نو حقیقت دا دی چې په مختلف موقعو باندې مونږ ته د هغې هغه کمی ډیر زیات محسوسیږي. بالکل بالکل ډیر زیات محسوسیږي او دغه محسوسیږي چې څه وخت مونږ ته مونږ د دې لپاره بیا نوي فنکاران راځي ځکه چې دا دنیا دا څوک ځي څوک راځي او چې هر کله یو نوی فنکار راشي نو بیا نوی نوی خلک رابرسېره کیږي نوی نوی خلک راځي او نوی نوی خلک نور نوی خلک خوشحاله وي. بالکل صحیح خبره ده. خو نن سبا سو خوشحالیږي نه دا ولی غمونه ډیر شوی دي نه غمونه ډیر شوی نه دي مونږ ځان له غمونه کتلی ډیر دي دا دی دا وځي. بالکل دا انسان سوچ کم دی د انسان چې کم خواهش ته اوس دغه غوړه چې بچی راوستي ځان له غم کتلی دی هغه چې کوئی شو نشي انځای کوله دا هم د دنیا هغه بل وای دا غم نه خالق خزه باندې کور پرې کوي بچي باندې وسره پرې کوي شوله براغله انځای کړي باندې وا دا بل غم نه. بالکل تاسو صحیح خبره وکړه. خو زما په خیال چی مونږه د زړو خبره کوله فنکارانو او د نو فنکارانو خبره کوله نو ته پوه شو چې زه پوه شوم دا ما په خیال چې تاسو ټریبیوټ طرف ته روان یاست. بالکل جی ټریبیوټ زمونږ د ثقافت زمونږ د ژوند او زمونږ د شوبز یو داسې سیګمنٹ دی چې هغه مونږه د خپل ژوند نشو لر کوله که زمونږ زاړه فنکاران خدای بخلی دی هغه په دې دنیا کې موږ سره نشته نو هغه لمونګه د عقیدت پرځونی په دې نو فنکاران ورکو او کو څوک شته بیا هم موږ ورکو اوس هم یو ټریبیوټ ته هغه څوک وړاندې. بالکل زمونګه دوا سندرغاړي دي چې هغه بیسیکلی د کیټو سندرغاړي دي او جبه پښتو نه ده دا منشن کومه ضروری چې جبه پښتو نه ده خو پښتو کې پښتنو ته او د پښتو سندرغاړو ته یو ټریبیوټ ته نو هغه امید لرم چې تاسو ډیر زیات انجوای کوئ او ډیر مهنت سره جوړ شوی دی نو تاسو د لاسونو په پړکا کې راغواړم نومال لاشاری او جویریا. ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ ہے جو کہ میں اور جویریا ٹریبیوٹ پیش کریں گے آپ لوگوں کے سامنے اور فے خان ایم شور آپ سب نے سنا ہوگا ان کے بارے میں. شریار بھائی السلام علیکم. تو ان کو ٹریبیوٹ دے رہے ہیں جی ہوپ یو انجوائے اٹ. Thank you.
بیادے بزلفان کے بیادے بزلفان کے اشنا کلونو وینما دورو دوروش پوکے زرنگین خوبونو وینما دورو دوروش پوکے زرنگین خوبونو وینما بیادے بزلفان کے بیادے بزلفان کے اشنا Toroshpoke zarangin khubun vinama Toro Toroshpoke zarangin khubun vinama Sulakte chand ki tanhai gham mein zinda hu Sulakte chand ki tanhai gham mein zinda hu Main apne dard ki pehnai دیویټی خیبر دولسمه کلیزا او دی سره سره د اختر چې کوم څومره خوشالیانی دي د تاسو ټولو ته ډېر مبارک شي سمره ملمانه راغلی دی مونږ جی د زړه د خلاص هغه ته هر کله وو په خیر راغلی وو جی د ای وی ټی خیبر دولسمه کلیزا او دی سره سره د اختر چې کوم سمره خوشالیانی دی د تاسو ټولو ته جی ډېر مبارک شي ما ته چې کوم سیګمنت حواله شوی دی جی اغه کې زمون د خاوري زمون د سیمې او زمون خوګ ملک پاکستان دا غو چې سونه مختلف سیاسی پارٹیاں دی دا غو چې کوم مشران دی غو سره به زکوم جی خبرې ترې زړه د خلاص ویم جی چې دلته سمره زمون ملمانه ناشتی شیریار افریدی شپ تا چې دا غو تعلق پی ٹی آی سره دی دا غو ته هر کلی وای جی میا افتخار شپ د ای این پی پہچان
एनपी जड़ो अनिशा जेब तारखिली साहेबा जी कौमी वतन पार्टी मुमताज तो पखेर रागले वो जी स्तासुदारा तक डेर ज्यादा मनना थैंक यू वेरी मच चितासो राले जी और दीव सरसरा नोर जमुंग चिकम खूब मरगिरी दीजी कदरमन इज्जतमंद जमुंग मिलमाना रागली दी आगू सरा बहुम से जी गप शप लगू मुंग सरा जी ब्रिगेडियर सैयद नजीर मोहम्मद से भूम रागले दी पखेर रागले वो जी तास्तर डेर ज्यादा मनना ब्रिगेडियर इशाक से स्तासुदारा तक हम डेर ज्यादा मनना जी आओ यो खूब मिलमा जी मुंग सरा अफगान डिप्लोमेट अब्दुलरहमान हबीब जई से मुमताज तो फखेर रागले वो जी डेरा ज्यादा मनाना दीव सरसरा द पी टी आई चिकम हल जले भी अगर तकरीरू नी आओ दीव चिकलाम सदा से प्लानिंग कही जी दागो मशर मुंगसरा इफ्तिखार दुरानी से वम नाचते जी मुमताज तो हम फखेर रागले वो जी और दीव सरसरा फरिया इफ्तिखार साहिबा मुमताज तो हम फखेर रागले वो जी मैडम हशमत स्तासुदारातागम डेरा ज्यादा मनना और चिनोर सोना मिलमाना रागली दी आगो तमुंग पखेर रागले वो जी दीव सरसरा इरशाद खान से स्तासुदारातागम डेरा ज्यादा मनना जब अखपल चिकम जमुंग मिलमाने दी दीव सरब जी लग लग गप लगाओ प पार्लियामेंट के मुमताज तो गुरु जी प असेंबली के मुमताज तो गुरु जी प मुख्तलिफ टी वी चैनलों बंदे जी मुमताज तो गुरु माशाल्लाह अलता चिकम हालात भी अलता चिकम वाक्यात भी आगा हालात आगा वाक्यात चिकम दीजिए आम जन की हम भी कोर की हम भी कसरफ द टीवी और द असेंबली पूरी भी जी चलो न पहला डेरा शुक्रिया जख्पल तरफ ना चोरा द पाकिस्तान उसे दुन की पाकिस्तान नबार दयार गैर के चोरा वरुण खुराने मशान कशान अगोला द अख्तर द तय दिल ना मुबारकबाद वरकोम بیاغی سرا سرا دا خیبر ٹی وی او ایف ٹیک اونرز مینجمنٹ ٹیم پلیئرز ٹیکنیشنز سپورٹ سٹاف او چ پرفارمنگ آرٹ ریلیٹڈ چورا خلق دی اغولم دا دولسم سالگیر مبارک بادم ورکوم اس خبر دادا جی چھ دا پختون ژوند او ٹاک شو یو برابر دا ولی کے ولی چھ دا اوسم مشانو سر میں دا خبر کولا چې دا ډېر د فخر او د عزت خبره ده چې پښتون لا آئیډینټیټی خو ډېره پخوا میلاو وه خو په نن ګلوبل ایرینا کې ایف ټیک او خیبر چې کوم طریقې سره د پښتون کلچر پورٹری کړی ده او د دولس کاله سسټین کون او پرفارمنګ ریلیټډ هغه خلک چې چا حکومت ریاست هر چا هیر کړي وو هغه ایف ټیک سره ژوندي شو او هغو له یو پہچان میلاو شو نو یو ډیزرو لاټ آف اپریسیشن الله مو مخکې هم کامیاب لره سر یو غیر سیاسي تپوس وکم جی بالکل اجازت بالکل جی اجازت ستاسو پارٹی دا کم یو پارٹی نر خوشحالہ دا جی تحریک انصاف آئیڈیلز چی دی تحریک انصاف غواڑی چی پاکستان یو غیرت مند خود مختارا باوقار ریاست جوڑ شی او اگے دے پارا زمون کم سٹرگل دا اگر دا قوم پا مخ کے دا کمپرمائز پا یوشیم نکو سوائے دے یوشی نا چې دا پاکستان عزت جوړ شي نو هغه د پاره سټنډرډز مو ډېر های ساتلی دي او پښتون نغې کې ډېر اکټیو رول پلی کوي نو دا یو لاؤډ اینڈ کلیئر میسج دا چې پښتون پروګرسیو هم دا او پښتون د پاکستان امیج بلډینګ کې اهم رول دی انشاءالله جی ستاسو یو جهان مننه سر جی مونږ سره یو وړو کې شاندې گیفت دی تاسو لپاره جی دا د اختر موکم دی جی او دا ای وی ټی چینلز سمینیرز هم دی جی دی کې او ستاسو د واسکټ د پاره دی کی اعلی کوالټي والا کپڑا دی ډیر مرړه سر ثانک یو ویری مچ می افتخار صاحب یو سینیئر پولیټیشن جی او نن موږ سره ماشاءالله جی می صاحب لګ جی السلام علیکم وعلیکم السلام زه رښتیا خبره چې ټولو د اختر د ورځې د ټول نړۍ پښتنو ته او د ټولو مسلمانانو ته مبارکباد پیش کوم او د اختر پوره سړی ته ډیره خبر را یادیږي څنګه چې زمانه مخکې خبرې وشوي تاسو د خوشحالۍ خبره کوي په خوشحالۍ کې سړی ته هغه درد خامخا را یادیږي چې زمونږ بچی په څومره تکلیف کې چې کم دی نن هم وخت تیری د اختر او بیا دا چې دا نن زه تاسو سره ولاړ یم چې رښتیا خبره وي نو د یو داسې بدلون په تمه چې رښتونی اختر راشي دا زمونږ په قبایلو کې چې مسلسل وینه تویږي خدای دې وکړي چې دا بند شي او زمونږ په پاکستان کې چې دهشتګردۍ جرړې کړې دي
او کور په کور چې کم دینو خلک چې کم دینو په تکلیف کې دي خدای دې چې کم دینو دا دهشتګردي ختمه کړي او خدای دې امن راولي او خدای دې دغه رنګ رښتیا مطلب چې د سوکالۍ او د اختر ورځې راولي نو زه به د اوس نه ویم چې خدایه که هغه اختر راغی ابه رښتونی او ټول کام ته چې کم دینو مبارک شه یو غیر سیاسي تپوس کوم ځي نن به غیر سیاسي کوم دومره سیاسي اسی یو تپوس دی جی دا خیر دی نن بحث یو پالیټیشن نه تپوس کوم جی بحث یو انسان یو عام روټین کې چې تاسو په اسمبلی فلور کې او د دې ځای فلور کې څه فرق دی جی د ځمکې اسمان فرق دی دلته تا ته پیسې ملاویږي او هلته مونږ ته ملاویږي بس خدای مو خوشاله مننه جی ډیره شکریا دا می افتخار شه دا یو وړو کې شانتي گیفت دی جی دی کې زمونږ سینیئرز هم دی مونگ سر جناب انیسا زیب صاحبہ قومی وطن پارٹی مونگ تاستو جی پا خیر راغلی وو دیر زیادا منن استاسو دا راتگ او دا اختر او دیو سر سر دا خیبر ٹی وی دولسم کلیزا تاستو دیر دیر مبارک شا او دیر زیاد منن جی بسم اللہ الرحمن الرحیم تھینک یو ویری مچ ٹول نمک کے فوز واڑ مچ تاسو ٹولو تا او خاص طور کے چکم دی وقت مونگ تا گوری تا ٹول پختون چې کم ځای کې دنیا کې دړې کې کم ځای کې اوسېږي هغه ته د دړې کومې نه زه اختر مبارکي پیش کوم او بیا خیبر ٹی وی ای وی ٹی خیبر هغه دولسم دا چې کلیزه ده زه وایم چې دا یو انتهایی مبارکۍ مستحق ای وی ٹی خیبر چې کم دې وخت یو رول ادا کوي او زه ګورم چې دې دولس کالو کې چې څومره هغه یو خ پوزیټیو تا پختون د پاره او پختونو د پاره چې کوم یو پوزیټیو رول پلی کړی دی او اوس خو زه نورم دی چې د ای خیبر ګروپ چې دی هغه خالی پختونه هنکو کې هم ډیر زیات تا چې زما مورنۍ ژبه ده او هزاره کې چې ډیر زیات هغه پاپولر دی هغه زه وایم چې دا ای وی ٹی خیبر یو خپل داسې حق ادا کوي چې دینه مخکې دا بل چا نه ده کړی سو آغاز وایم چې حقیقتا هغه یو مبارک بادی د پاره انتهایی مستحق خبره ده او نن چې کوم ستاسو تین دی چې ژوند ښکلې دی دا حقیقتا یو ډیر سمجھداري او یو ډیر ښکلې تاسو آیډیا ده واقعي چې ژوند ښکلې دی او موږ سب ټولو ته پکار دی چې د دې ژوند قدر کوو او دې موقع کې چې کوم مونږ یو بل سره چې کوم شیر کولی شو او یو بل ته چې کوم خولی شو یو بل ته ټیچ کولی شو هغه مونږ ته پکار دی چې مونږ هغه کې بخل نه کوو او غیر سیاسي سوال وکړو وړو کې شانتي ته پوښتې جی بس زیات تاسو نه تنګوم جی ستاسو پارٹی کی جنگ زیات وی کا کور کې جی زه زیات پارٹی کې ما ماته اوس یاد نه دی چې کور کې زه زیات ټایم ما تیر کړی دی اوس وګوره ټایم وګوره زه ټول رز خپل کار ختم کړی دی او دل تر اوس راغلی ما اوس پته نشته څه وخت به فارغ او اختر مناو کړی دی منزل دی کور نه بهر یو خلکو سره ملاو شوی او عام حالات کې نن سبا خو د اختر چټیا نه دی خو دین علاوه چې کم وخت اسمبلی یا دفتری مونږ ته وخت پته نه لګي او آخر کې د کامران صاحب ته انتهایی شکریا ادا کول غواړم هغه ته زه وایم چې هغه یو ډیر غټ هغه کار کړی دی د پښتنو دپاره د مونږ ټولو دپاره د مونږ سیما دپاره او زه ایم ویری تھینکفل او ډیر هغه دعاګانې ورکول غواړم چې الله تعالی ورته نور هم همت ورکړي او تاسو زه پخپله قاضی عارف ایم اے گریٹ فین آف یورز ډیره شکریا تاسو د پاره جی وړو کی شانتی ڈی سیٹ ته کنه جی هغه به تاسو له جوس ملاویږي د خیبر ٹی وی طرف نه جی تاسو ارشاد خان صاحب فارچونیټ جی او ڈیسٹنی ډیره زیاته مننه تاسو را لې جی تاسو د اختر ډیر ډیر مبارک شي ډیره ډیره مننه قاضی صاحب الله تعالی دې په پښتونخوا کې په ټول ملک کې امن راولي میا صاحب چې کومه خبره وکړه زه چې کوم ځای خبره کوم زما تعلق هم د بابا د بادشاہ خان بابا د خدای خدمتگار تحریک سره دی زه همیشه مونږ ته دا منډیر ضرورت دی الله تعالی دې همداسې خوشحالی راولي خو الله تعالی دې په خصوصي توګه باندې په پښتونخوا کې او په دې ټول ملک امن راولي تھینک یو دا وړو کې شانتی یو گفت دی جی
دا گفت جی زمون طرف نتاست جی دیکھے دا خیبر ٹی وی سے سوینیئرز دی افتخار دورانی سے السلام علیکم جی السلام علیکم جی بالکل ٹھیک ٹھاک الحمد للہ جی زبردست نن کم یو سپیچ تیار کھڑے دی جی تاسو سپیچ نو خور روزانہ دازما کار دے کنے جی ایوری ڈے سنا سر چی کم دن سپیچ تیار ہو سارو مخام پریس کانفرنس می او باقی ریسپانسز می اختر مبارک شه جی تاسو اختر مبارک شه دولسم چی کم دے سالگرہ مبارک شه جی تھینک یو ویری مچ زبردست پروگرام دے او دا پرفارمنگ آرٹ چکم آرٹسٹ دی دا غری کنٹریبیوشن دے او ای وی ٹی خیبر کے دا ٹول ٹیم اسپیشلی کامران راجہ صاحب زما خیال دے دا زمو دے کلچر بارا دا پختو کلچر دا بارا ډیر لوی کنٹریبیوشن دے دای جی وڑو کی شان تے گفٹ جی دا بیا تاثر جی او بابی شرم خبر کول شو جی ہاں جی السلام علیکم السلام علیکم جی مونگ سر جی دے وقت کے فری افتخار صاحبہ دا دورانی سے مسز جی دیو سر خبر کو دیو ممبر پیمرا ہم دی آپ کو خیبر ٹی وی کی بارہویں سالگرہ اور چھوٹی عید کی خوشیاں ان کے سمیت بہت بہت مبارک ہوں بہت شکریہ جی مو پختو لکھ پوئے گم تو اس لیے میں سب کو پہلے آپ کے ویورس کو آپ کے گیسٹس کو یہاں پر اختر دی مبارک شاہ اور آپ لوگوں کے ای وی ٹی خیبر کے 12 سال پہ مبارکباد دینا چاہوں گی سب مینجمنٹ کو سب ٹیم کو تھینک یو سو مچ جی بہت شکریہ تھینک یو جی تھینک یو جی میڈم اختر دی مبارک شی جی تاستا مبارک شی تاسو دی مبارک شی سنگال دے خیر دے دولسم کلیزم دا دولسم کلیزا را لا عارف ته یقین وکما ته پرونی کا خبر اخکاری منګه د خیبر سره پیدا شوی او خیبر سره بمرو او دومره مخفخته او دومره به خدمت کاو چې سمره زمنګ وسکیږي کمران صاحب ته د الله تعالی صحت او زندگی ورکی هغه هیستری ولیکلا هیستری ولیکلا یو نان پښتو سپیکینګ سره یو پښتو چینل یې کولاو کو دا ډیر غټ ګام دی او ډیر لوی همت دی او خدای پاک دم دغه شانته ترقی ولور کی سمره چې ده خورش چې ده نه ډبل خورشي ډیره مهرباني ډیره شکریہ جی ډیره زیاته مننه یو وړو کې شانتی گیفت به تاسو رزي جی مونږ سره جی برګډیر سید نذیر مومند صاحب مونږ تاسو ته په خیر راغلی وو جی د خیبر ټی وی 12 کلیزا د سره سره جی وړو کې اختر ډیر ډیر مبارک شه سر جی ډیره ډیره شکریہ زما د طرفه ستاسو د دې چینل د دې خوږ چینل او د دې خوږی جبی چینل د دې په ذریعہ باندې ټولو پښتنو ته او ټولو کتون کو ته اوریدونکو ته اختر هم مبارک ستاسو دولسمه کلیزه هم مبارک او د کامران صاحب دې کوشش هم مبارک او د دین علاوه هغه پښتانه چې په نورو ملکونو کې اوسیږي هغه ته عید مبارک مبروک او کل عام وانتم بخیر او ستاسو چې څنګه انټرو کې ویلو چې څنګه پنساری یا حکیم بوټی او زنګلونه لټوي او هغه بوټی تر اوباسي چې د چا دارو کیږي او څنګه چې جوهری کاڼی لټوي او هغه کاڼی چې تر اوباسي چې کوم په ګوتا او په نګینه کې لګي تاسو هغه فنکاران را اوباسي تاسو هغه ادیبان را اوباسي تاسو هغه ملغلری را اوباسي چې کوم سټیج باندې راځي او خلکو انټرټین کوي دا مبارک شه زیاته مننه سر یو وړو کې شاندې گیفت به تاسو رزي جی دا زموږ طرف نه جی تاسو ته ډېر ډېر مبارک شي جی تھینک یو ویری مچ سر مونږ سره جناب برګیډیر اساق صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه سر تاسو ته دا دولسم کلیزا او اختر ډېر ډېر مبارک شي جی تھینک یو ویری مچ جی تاسو هم ډېر مبارک شه او دا ټول ملمنو ته ډېر مبارک شه اور یو خبره وکم مجھا آغا فنکار تاسو وندنی مجھ کو زیت انالیسز وغیرہ اور دو شیر نکر آغلی یونو حسن خان ایل پری ٹریبیوٹ ٹو حسن خان اور ایاز اینڈ حنیف اینڈ آل دیز پیپل دئی دی وجنہ دا جب کہ مجھا راشو اور اخبل خبر کویشو دن علاوہ نور ٹھولے چینل چی دیا خو اردو کے اور نور پاکستان والے جبوں کے دی خو پختو کے یا پشتو کے جکم زه یم پښتو کې دا چینل چې دی اټس ا ګریټ کنټریبیوشن اینڈ آی پری ا ګډ اینڈ ا سکسس ٹو خیبر نیوز اسپیسیفیکلی
اور ای وی ٹی خیبر. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ سر. ڈیرا زیادہ مننه سر. او دا وڑو کی شان دی او گفٹ جی دا وتا سر جی سر دا د اختر خوشالیاں تاسو ته بیا بیا مبارک شي. جی مونږ سره د افغان ډیپلومیټ جناب عبدالرحمن حبیب زئی صاحب مونږ تاسو ته په خیر راغلی وو جی. تاسو دره راتګ ډیر زیات مننه. د زړه د خلاص میز تاسو ډیر زیات مننه کوو جی. ډیر زیات مهرباني. ډیر مننه. لمړی ز تاسو ته د خیبر تلویزیون دولسمه کلیزه مبارکي وایم او همدارنګه د کوچنی اختر مبارکي تاسو ټول ته وړاندې کوم. ډیر خوشاله یم نن داسې یو پښتني ماحول کې مونږ خو اسلام آباد کې اوسېږو. بیا ډیپلوماتان هم یاسو له داسې ماحولونه ډېر لرې پاتې یو او وروسته له دوو کلو لومړی ځل د داسې یو پښتنو سره د پښتنو په منځ کې یو پښتني کلتورو موسیقي زه دلته اورم او وینم. ډېر مې خوند ترې واخیست. د خوښۍ شېبې دي. یوه خبره زه دلته یادونه کوم چې خیبر تلویزیون په ټول افغانستان کې په ځانګړې توګه په کابل کې ډېر لیدونکي لري، ډېر اورېدونکي لري. دلته کومې سیریز نن ما ولیدلې دا ما پخوا په کابل کې پیژندل او دا ما د خیبر تلویزیون له لارې لیدلې دي. ټولو سره آشنایي لرو. خیبر تلویزیون په افغانستان کې په وړیا توګه خپرونې کوي. ډیره مننه. یو ځل بیا کوچنی اختر دم ډیر ډیر مبارک شه سر جی. ډیره زیاته مننه. دا یو وړو کې شانتي گفت دی جی. دا خیبر ٹی وی لاړه جی تاسو سره بزی او دې کې چې کلم تاسو چایس کې کافی اس کې تاسو ته وږی دی جی. ډیره زیاته مننه جی. بل مبارکي کوم جی ڈپٹی ہیڈ آف مشن ملیشیا امبیسی سید نظر صاحب. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سو کین یو اسپیک اردو؟ کیا حال ہے؟ واہ واہ دا زما کار دے ڈیر آسان کو جی. مائی انگلش از ناٹ ویری مچ گڈ بٹ آئی کین اسپیک. سیم گوز فار یو. لائک وائز. رائٹ سر. اردو تھوڑی سمجھ آتی ہوگی، اسی میں بات کو چلائیں گے. آپ کو چھوٹی عید، عید الفطر اور خیبر ٹی وی کی 12ویں سالگرہ اینیورسری، 12th اینیورسری، ڈیر ڈیر مینی مینی ہیپی ریٹرنز آف دا ڈے. ویل آئی انڈرسٹینڈ اے لٹل بٹ آف اردو چھوٹا چھوٹا. سو آئی ایم ویری ہیپی ٹو بی ہیئر اینڈ تھینک یو فار دی انویٹیشن. کین یو اسپیک ان اردو؟ بہت بہت مبارک ہو. بہت بہت مبارک. اوکے کین یو اسپیک ڈیرا ڈیرا مننا؟ واٹ از ڈیرا ڈیرا مننا؟ تھینک یو ویری مچ. ڈیرا ڈیرا مننا. ڈیرا ڈیرا مننا. تھینک یو ویری مچ. ستاسو مننا چی دی غم نه خلاص کړم سر. تھینک یو ویری مچ. ستاسو ډیره زیاته مننه جی. اوس دا نور شو چې کم دی هم دغه سره روان وی. اوس غواړم چې دا زمونږ اینکرز او راشي او دا شو چې کم دی جی هم دغه سره جاری وساتي. محجبین او ناصر خان. وکل چستا خواګ یادو نراشی، کل چستا خواګ یادو نراشی، اغه وختونه په مالګ ختیریږي. تاسو کته چې زمونږ د خوندور پروګرام مخ په وړاندې روان دي، څنګه چې زمونږ قدرمن کتونکو چې کوم دي دا وګوري او د حاضرینو دلته موږ سره ناست یو، ته پته دولسمه کلی زمونږ منزو. بالکل جی. د خیبر او ور سره اختر هم منزو. نو د غدواړه خوشالیاني زمونږ د اړخه د ټولو تر ډیر ډیر مبارک شه جی. خا اوس سیګمنت سره سیګمنت لکه سبق ته خو ماشاءالله ته خو ډیر خو درنه پختنه جوړه شوې. درنه پختنه زه جوړه شوې نه يم، زه يم درنه پختنه. ها درنه پختنه. او زه تم ټیکه بس مونږ ته خو شابه بس واسکټ واچو دا واچو راځه. او کنه
او دا دې کې څنګه ښکار ډیر زیات ښکار ډیر زبردست ښکار نو جی خو خو بزک ښکار ما چې دا زمونږ کلچر دی کنه دا زمونږ دستور دی ګوره پښتون پښتون خو په دغه لباس باندې خدرون ښکار او خخکول ښکار څنګه چې اوس ماشاءالله تو ګوره خپل ځان ته خو زبردست کلر کنټراست زبردست میچینګ کله کې دې په بدل کې زو ستا تعریف وکم تا وزن د یو پاوس پهلنی خو لوګي کړی نو پاوس پهلنی چرته خو بدل دغه ځای کې چا خن خشا کې سوزول ول ته لوګي ختم بس داسي ورته درې مزه دام نظر ماتي بالکل جی دا چې کم ایڈریس دی دا زمون د پښتنو د کلچر دی د کلچر دی او د پښتنو د ډریس چې یو خاص ګریس دی بالکل جی د کې شک نشته او څنګه چې موږ شروع کې خبره کوله کنه چې زمونږ د ای وی ټی خیبر چې کم حالي زلي کم مهنت او کم یو کاوشونو نو هغه کې سٹارز مونږه دا خبره کړو چې سٹارز پکې ډیر جوړ شي وکنه بالکل جی ځکه چې څنګه مونږ وایو چې مونږه پاول اورز چې کم خلک ای وی ټی خیبر تراغلی جوائن کړي دي نو هغه شوقیه فنکارانو پرفارمرز اوس ماشاءالله هغه باقاعده سنگران دي بالکل جی باقاعده سنگرانی او دغه سې چکم دې د انټروډکشن شوه دغه سې کبیا مونږ وګورو نو پدې کې غزل چکم کنه غزل ګور ډیر ګران کاری جی بالکل او دا خو لکه چې چا سنگینګ کړی ته پتې کنه چې غزل نو تا ته ما چې تم دا تخم کله کله داسې لګې ډیر غانې مې کنه نو ما چې زه تبم دې مینوالو تصور کنه نو بس پرې دا ولی زه مهجبی احسن یم مهجبین غزل واش نه خو نن خیر دې لګ ډیر داسې کنه ستا خپل ځړ کیږي زما خوډر زهد کی خزن بس سب ټپه شزا وی حس په خل وایم چې ختیریږي او بغیر لتا وختو نن تیریږي وکل چستا خوګ یادو نراشي کل چستا خواګ یادو نراشی هغه وختونه په مالګ ختیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي لاسونه ولا وپړه کوي جز لا خیر دې نو اختر روز د غننو د غزل خبرې کیږي جی او د غزل د پاره نه خو ناصر بھائی نو ډاوټ تاسو आवाज ډیر ښه ده ډیر مننه جی اوسم چې موږ کوم فنکار را غواړو اغم جنونلی څنګه چې ما ویلې د ای وی ټی خیبر سٹارز هغه کې د جی د ای وی ټی خیبر سٹار دا او چرتم چیزی زمونږ د ای وی ټی خیبر نمائندګي وکي زمونږ ای وی ټی خیبر لوګو بچ کوم دا هغه سره زی هر ځای ته نو څوک را غواړو جی بالکل تاسو لاسونو پپړقا کی راضی جی مینا ګل
دا دون خکول محفل وګوره دون خکول خکول خلک وګوره دا ولی بار بار وای چې جوان خکول دې زکه چې سو بوري ز تاسو سره په دې سټیج راځم تا ته جوان خکول ښکاری نه دا خو وکی دا چې لاړ شي بیا په سکرپټ کې بس شروع شي دا خو خولای خګوره ز تا ته خبرو کوم څنګه چې مونږ خبره کو کنه دې کې بار رنگ دی کنه او چې دغه سی ګوره د هر علاقې خپل یو ریت ریواج یو خپل کلتوري یو خپل دستوري او چې هم دغه سی د هر علاقې یو خپل رقص هم وی یو ډانس هم وی ستاسو اراده ده نو ما وی که وی خو چې صدا سي اتن منتن درته واچو من یو ټکه دې په انګلیش کې اغي ته وی جی اور کانفیډنٹ تاسو له مطلب ډیر جی اور کان مطلب سچ ډیره خاکساري کوي سو کنه زکه خو تاسو ته پته نشته کنه خو خدای دې پر رقص اے مونږه غریس پښتانی ګوري مونږ سره ډیر 3-5 مکه واخه نه خو په دین نو دو 11 رقم دا وګوره کنه سټایل وګوره مونږ خو بس په یو پویګو په یو خپل دې نو بس خپل دې بالکل خپل دې زه تین کار نه کوم خبره مونږ ولې جی د رقص او واقعي د چی کده ثقافت خبرو کین نو د میوزیک نه بغیر د ساز او आवाज نه بغیر چې د ثقافت نه کمپلیټ کیږي د یورپ خبره کوي تاسو نو د یورپ ډیر یعنی کې لیمیټډ مختصر شانتي دا غوي ثقافتي رنگونه دي خلک زموږه دا سيتي چې د یورپ نډیر زیات امپریسن دي کنه شر دا غي کلچر ډیر خدي لکه سوک سوک نه ډیر دا سي موډ سکاټ خلک یادوم کنه نه رشتہ دي ټیم خو زه کریکٹر ډیر سیر زه دا سي دا ماډرن خلک یادوم کنه صحیح مونږه خو ساده خلک یو کنه بالکل مونږ ساده خلک یو او زموږه چې کم ډانسونه دي نو خو ساده ډانسونه کنه بالکل د رقص خبره تاسو کولا او بیا په پورتو کې چې کوم اتن دې یا خټک ډانس دې نو دا ډیر خوندور دي او چې پروګرامي او تاسو پروګرامي او زبردست پندال جوړیو خولي خولي خلک راغلي او په دې کې بیا خټک رقص نوي نو دا هم خوند نکي کنه سم خیال لې خټک ډانس Thank you.
تاسو دلته موجود یی او د ای بی ټی خیبر دولسه مسالګره ده خسته خسته سیری چې دی هغه زما په وړاندې دي او ډیر په مینا چې دی مونږ ته ګوري ناشتي نو ریلی چې ژوند واقعي خپل دی او دا ژوند زکه خپل دی چې تاسو په دې کې زموږ سره شامل یی همایون پیژنې همایون بچا ولې نه پیژنم هزه اسوک نه پیژنې ولې چرته سوک ایجوکیټډ هوست نو زما سره نہ بس ہم پدی پہ گزارا کے اس سادہ پختونی میں نہ سب کے خوایا ہمایون خان نہ پیجنے ہمایون خا خا ہمایون امدر دیا دے رائٹر ولی نہ پیجنم ڈیر خے پیجنم اس کو حق تے ڈیزرو کئی کنا یا خبر اور دا یو ہمایون خو زما مرگرم دے او لک کرزدار ہے مچتا خو نہیں ا دے تزا چرتا واپس نو زمبا خود پہلا خدا خبر کلیئر کا کنا چت پ ای وی ٹی خیبر بانی ہمایون خان نہ پیجنی نو تب یا سوق پیجنی ہمایون خان کما سندرغاڑ ہمایون خان یس او دا خو زڑیر فین یم را خو ډیر زبردست سندر دا زکه د سی زردر یاد شو نن ما وے کنا اس دا سی خو لک ګور دا سی پیون منی بلا کسانی کنا خچ کله ز د ہمایون خان خبر کو ما نو دا خبر پورا دنیا باندې لک خلګوی کنا د نور پشانتی رنا دا زلیگی چاغوی پدی فیلڈ کی ډیر زیات محنت وکړلو او یو جدا سٹایل چې دی هغه د پښتو موسیقۍ لور کړلو بالکل جی بالکل د کی شک نشتا ولی د کی شک نشتا جی او دا سی ډیر سندرغاړي دی زمونږ د ای وی ٹی په پلیټ فارم باندې راغلی دی او الحمدلله غینن پنړی کې چې چرته زی او ډیر لوی نوم لري یو ډیر لوی مقام لري نو په دغه کې چې کوم دی همایون خان هم یو ډیر لوی نوم دی نو ستاسو د لاسونو په پړکا کې راغواړو همایون خان
لتان جدا شما جانا شمل درقبانو جانا شمل درقبانو سترگی مصری شوی زلمی اکڑل ورزنگونا سترگی مصری شوی زلمی اکڑل ورزنگونا جانان لورشا او حال می اوسا جانان لور شحال می اوسا داور تبایا یار دی توری خوری شنا داور تبایا یار دی توری خوری شنا جانانا ستا پزلکی با او زی سنگ جوڑا و ما جانانا ستا پزلکی با او زی سنگ جوڑا گولا دا کم سٹیشن دے تو اس نے کہا نوخار تو یہ آگے سے کہ را لگوں دے نسوار لارما چې سومره دلته ملمانه ناشتي تر اوسه به انرژي به وی او خو خوشاله وي تر اوسه پورې کنه لاسونو پر کنه په اندازه کې ډیره مننه نزي زوی ما چې یو بریکینګ نیوز بیا ورکم دا نیوز والا بیا غلی ناشتي له خیره سره وزا دا خبره کوم لکه زه دا خبرې زګه کوم چې ټوکی ټکاری ز کوم نو اکثر لډیر خلک دای چي ته خوشحالي کی خدا زنه زنه نه دي دا ډیر زیات خفکیږي په دې ٹوکو ٹکارو باندې خو زدا خبر کوم چې ټوکو ټکالو باندې خلک خفقیږي نه بلکې خلک په خوشحالي دا خفقیږي بس باندې دا خفقیږي په تنز باندې په تنز باندې زما څه کار دی چې زه تنزو کما تنز خو د خزي کاری سړې کور ته لاړ شي تنزونه ورکه روټه رست ورکه اول تانی او تنزونه یا خدای پاکه زه خو تان نه یادم خو خما نه یاد زما مقصد دا دی چی طنز او مزاح ټوکی ټکالی د ژوند لپاره ډیر زیاتی ضروری دي پدی باندې ژوند هم خپل کیږي او د ژوند او د معاشري اصلاح په هم کیږي بالکل صحیح خبره تاسو بالکل ټیک وی او زمون په ملک کې بیا زمون په سیمه کې هم همداسې د طنز مزاح لیکون کې شته دي چې اغه او په طنز او مزاح کې یو بل کمال خبره دارا چې کوم عقلمند خلک دی د لپاره طنز دی او چې کوم مزاح کې نو پاګي باندې خلک ډیر زیات خوشحالي خوشحالي زمونږ په سیمه کې هم داسې ډیر خلک شته چې هغه ډیر خخ طنز او مزاح لیکل دي ډیر نوموړي لیکوال دي بالکل او دغه طنز او مزاح په شاعرۍ کې وي بیا خو خوان نور هم د دونشي بالکل صحیح خبره ده او نن چې موږ سره کم دلته فنکار موجود دی هغه دا ټول خلک چې دلته ناشتي یا چې کم خلک ټي وي ته ناشتي هغه ډیر خپي جني او په خپل فن کې هغه پرایډ اف پرفورمنس هم مخسته دي زما په خیال چې دعوت به ولور کو بالکل د ملمانو نه چې کم دي نو خود درون استقبال غواړم شکرا غواړو نو تاسو سم سم خبره کوي چې چا چې زمونږ د پاره ژوند خپل کړی دی اوس هم ژوند زمونږ د پاره خپل کوي زبدا وایم چې زمونږ پیلر دی مونږ تینا زدکړه کړی دا او زدکړه تینا هم کو دا وخت راځي پرایډ اف پرفارمنس افتخار کیسر لوگ کھائیں لاکھ لے کر برفیاں ہیں مگر میٹھی ہماری حرفیاں اب میں بولوں کہ نہ بولوں بولا کاکے بولا جس وقت خیبر جا
چینل کی کا آغاز ہوا تھا تو لاہور سے عجب گل اور بدر منیر تھے اور پشاور سے مجھے بلایا گیا تھا. تھینک یو. سب سے پہلے جناب راجہ کامران صاحب, راجہ جواد صاحب, ان کو اور ان کے تمام کارندوں کو سالگرہ مبارک ہو. خیبر چینل کی 12ویں سالگرہ مبارک ہو. چونکہ میں نے وہاں بھی 3 زبانوں میں پرفارم کیا تھا اور یوں بھی خیبر چینل پہ 3 ہی زبانوں میں پرفارم کرتا رہتا ہوں, تو آج بھی آپ لوگوں کا تھوڑا سا وقت لوں گا اگر اجازت ہو تو. مجھے ذرا رسپانس دیجیے گا. بہت شکریہ. یہ پہلی حرفی ہے, ذرا توجہ ہے. پرانی لیکن اکثر کہنی پڑ جاتی ہیں. واسکٹ پہنے کوٹ لگے, کاموں کی سیال کوٹ لگے, اتنی ہڈیاں قیمے میں کہ کوفتہ بھی اخروٹ لگے. اب میں بولوں کہ نہ بولوں؟ بولا چاچی بولا. اور یہ دوسری حرفی ہے, یہ میں نے خواتین کی نمائندگی کی تھی خیبر چینل پہ. ایک خاتون آ کر کہتی ہے, درد پہ گیا میری تلی اتے تے ورم ود گئے ناندرا دی چیلی اتے, ڈش کیبل تے اے جے پروگرام دیکھن برخا لا کے تے ٹنگ دیتا کلی اتے. اب میں بولوں کہ نہ بولوں؟ بولا بولا کاکی بولا. اور ایک دو حرفیاں پشتو کی ذرا توجہ کیجیے گا. نم دنیا نم د مور نم د ترور خبرے, نم دنیا نم د مور نم د ترور خبرے, نہ د نک نم د پلار او نہ د رور خبرے. بلاول بھٹو جی تقریر تا بڑی اٹونگینو مہتا خکاری کبھی زما اس انگور خبرے. اب میں بولوں کہ نہ بولوں؟ بولا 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 پھینکا پھینکا. اور یہ دوسری حرفی ہے, ذرا اس میں چونکہ آج ہی لکھی ہیں تو ذرا نقل ماروں گا. خلق کو قانوننا, خلق کو قانوننا جوڑ شوی دنن کڑ کے چر کے, د انسانوننا جوڑ شوی دنن کڑ کے چر کے, پانا ملک جے دگڑ لینا سر را بار تکڑ لو, د سیاست دانوننا جوڑ شوی دنن کڑ کے چر کے. اب میں بولوں کہ نہ بولوں؟ بولا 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 بولا. ایک میں اکثر ڈف اینڈ ڈیم لوگوں کو سب خوشیوں میں یاد کرتا ہوں, کیونکہ وہ قوت گویائی سے قوت سماعت سے محروم رہتے ہیں اور مجھے تھوڑی سی ان کی زبان آتی ہے. تو ہم لوگ تو چونکہ میں یہ پشتوں میں ہی کہوں گا, من خلق ہو شکر دے خالی تا خالی وایو اتوار تا اتوار پیر یا گل و رضوائی وطا نہیں چار چمبا آگئی خونشی ویلے نو آگئی سنگ وی لگ بزما دے گتو تا گو رہے منگ وایو خالی آگئی وی بیا اتوار بیا پیر
د ګل ورځ بیا منگل نه بیا بود چارشنبا بود بیا زیارت او دا جمعه عمده کرنگی چې د خارونو نامې اخلي نو هغه څنګه وي لږ غور به کوی دي دا فیصل آباد هغې داسې فیصل آباد ګنټه گھر دا ټپۍ نو پنډه چې کوم تعلیم یافته خلک دي لاہور چې کوم تعلیم یافته نه دي لاہور دا کراچی دا پیښور د کرنګې یو دوا درې څلور پنځه تر دې پورې خو روانې یا دا شپږ دا اووه دا اته دا نه او دا پنځمه ګوته ده نو دا چې دوه ځله وخوځئ نو لس د سره به زه تاسو نه اجازت غواړم باجې تبلی نشته ګینې ډېر څه به مې اورولي وو خدای پامان السلام علیکم دا تیم سانګ چې کوم دی زمونږ د خیبر ممبر هدایت الله ګل صاحب لیکلی دی کړو غم دې راته جوړ چې دې پشاره وکتل ګورم به دې بیا کدي صبر وکتل شازما یو دو داسې آرټسټان او فنکاران دي هغه یې ویټي خیبر کې ډیر کار کړی دی او هغه چې کوم پرفارمنس کلم کړی دی کسکیټ یې کړی دی ډرامه کړی دی هغه ډیره بهترینه کړی ده بالکل زه پوه شوم چې ستا اشاره کومو فنکارانو طرف ته ده دا داسې جوړی ده چې الله دې چرې هم نه نیمګړی کوي نه الله دې چا جوړه نه نیمګړی کوي ولې چې بد وختکاري نیم کمیس کې کنه دی به نن تاسو یو نوي روپ کې ګورئ یعنی دای چې کلم سر پرفارمنس کړی دی ته ډیر زیات داد ملو شوی دی او د خلکو د طرف نومم د چینل د طرف نومم د ویورز د طرف نومم خو نن بدای بالکل چینج راځي څه مطلب چینج راځي چینج به داسې راځي چې ټریبیوټ به ورکړي ټریبیوټ نیو طرف ته وایي چې آرټستان دی او بل طرف ته وایي چې ټریبیوټ نو دای به د ډرامې په صورت کې ورکړي نه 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 ډرامې په صورت کې نه دی زما ویلو مقصد دا دی چې څنګه مخ کې ټریبیوټ پېښ شو همدغه څه بدای په سندره کې ټریبیوټ ورکړي ها سندره به وایي بالکل او خلک چې وسو پوری هغه خلک به حیران شي کوله حقیقت درته يم چې ډیر زیات خ ټریبیوټ یو خلک به ډیر زیات خو زه دا وایم چې تاسو په درون استقبال کې زه خپل دا دوا خولي آرټستان راغواړم او عبدالرزاق او شهنشاه وی دریاب د مینینا شو په واډز لې وای شو مې یار بیا دستا نازړې چې په خلا کوي هغه او پزړه بلې د هغه سره پمینا کړې پسازړې خیر نن قدر تم خیر نن قدر تم او قتل تار و قتل خګورم بدی بیا کدی صبر وکتل خګورم بدی بیا کدی صبر وکتل هر نن قدر تم هر نن قدر تم او قتل تار وکتل خګورم بدی بیا کدی صبر وکتل خګورم بدی بیا کدی صبر وکتل Come
Thank you.
شازما پرفارمنس مو شو ما سنگ وی ٹریبیوٹ مو شو خدل تزه یو خبر ازک منشن کوما کلن چ د ای وی ٹی خیبر د سالگری پروگرامونه شروع شی وی دی چ کلن دا سٹارٹ شی وی دی زمونگا چ کم ٹیگ لائن داغی یو تیم سانگ مونگ جوڑو بالکل او اگر تیم سانگ اکثر لدا سی شی وی زمون سمرا شوگانی کی گی اگے کی مون پیش کو او هغه دومره مشهور شي چې هغه بیا داسې ښکاري چې دا د وی ټی خیبر سیګنیچر ټیون دی بالکل تاسو ډیره ښکلی خبره وکړه په شروع کې د ای وی ټی خیبر تیم سانګز چې کوم دي هغه ډیرو نورو نوموړو شاعرو لیکلیو خو د پنځو شپږو کالو راسې دا تیم سانګ چې کوم دی زمونږ د خیبر ممبر د خیبر نیوز غړي زمونږ نوموړی شاعر ہدایت اللہ گل سے لکھ دے اہم دغا وجہ دا چاہیے دم رپ مینا دا تھیم سانگز لکھ لے دے چاہا ډیر خوندوم کوي او خلک تنه هم ډیر خوند اخلي بالکل صحیح خبره ده نن نه چې کوم تیم سانګ دی داغه شاعری چې کوم دا غم هدایت الله ګل سیب کړي دا او زموږ یو ډیر ښه دوست دی زموږ ډیر ښه ملګری دی چې زه دا وایم چې همیشا هیرو چې کوم دی کنه هغه خیره کې راځي او ارس فینیش کوي او بیا ځي واقعي هیرو دی بالکل جی هغه هیرو دی او زبا د لاسونو پړکاغ واړم دغه هیرو د پاره ستاسو د لاسونو په پړکا کې راغوارم بختیار خټک
زانیو خوگ وطن زمون زانیو جون مو بانا ول دے زنمو تخنا ول دے زان مو لوب ول دے باپل پل پل دے جون خونا زول دے ہر چا خوب من لے دے او ساز دے غگے دلے دے غگے را خط لے دے سونا ملمانا راغلی دی سونا دلتا الکان جنکے سر سر مشاران مشومان او زمون پائن دے میان دی جی او مشاران سونا راغلی دی مونگتاسو طولو دیر ازیاتا مننا کو او یو زلی بیا مونگتاسو تا جی دا ایوی ٹی خیبر دولسم کلیزا او دیو سر سر دا کچنے اختر وڑو کے اختر مبارکی تاسو وړاندې کوم جی دل تزه خصوصي تور باندې مننه کوم جی امبیسیډر اف برازیل اغه جی او داغي سره داغي مسز وجی وایف او دوی سره سره امبیسیډر اف پرتګال او امبیسیډر اف سریلانکا د دې ډیره زیاته مننه کوم دوی سره سره تاسو ټولو ډیره زیاته مننه او زه هیله کوم جی چې دا شو به تاسو انجوای کړی دا به ماته پته لګي د تاسو د لاسونو پرکا سره کدا شو تاسو انجوای کو کنه ډیر زیاته مننه جی ستاسو ټولو یو جهان مننه منصور صاحب شنشاه صاحب ستاسو مننه الماس خلیل صاحب ستاسو مننه جی زمونږ ناصر خان صاحب امایون خان صاحب منصور علی خان صاحب دیو سر سر فدا فیاض صاحب زمونږ بختیار خټک صاحب شازما حلیم صاحبہ او دیو سر سر زمونږ یو خوږ آواز مینا گل صاحبہ او اف کورس جی ماجبین احسن صاحبہ ہدایت اللہ گل صاحب رزاق صاحب پدی تمی سرا دی ہلے سرا چی پاکستان کے با انشاء اللہ تعالیٰ امن وی منوی او دا دوڑا سیزن وی نو انشاء اللہ تعالیٰ دا جن بڈیر کلی تیری گی انشاء اللہ تیری گی دا ستاسو دا لاسنو پڑاکا سرا پتہ لگی چی جن کلی دے کلی دے او کلی دے جی مونگ لرا کوئی اجازت او پتلو تلو کی جی زمون یو نارا او دی کے ستاسو سات پکار دے ستاسو ملگرتیا پکار دے جی پاکستان زندہ باد